عليكم مثال تشيلسي في كاس العالم باكستان سلام سلام مباد مثال تشيلسي باور مردانا اما رئيس الديكيتي خالي كانية هشام كايغا اوراتي بارا بجينا باي تان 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 او ضرور تان استرخمان با زیات تر خلق وای چې دا کم چرسی تیکو والا نثار وای دای په سب باندې گرفتار کړی دی نو غو ټولو ته خوبزه پیله ویما چې دا کم تصویر تاسو ته ښکاری مین کم کردار چې پکې دی هغه د دې تصویر دی دی چې په کم ځای باندې لاسی خو دی دی بلکې تاسو راشي بیا دی لکه مغاړه چې ورکړل هغه هم تاسو کته شي بل د دین پس علاوه یو دا بل تصویر نو دا درې تصویران د دې سبب ګرځیدل دی او د دې کومه گرفتاری چې دا هغه نن مخې ته راغل ده نو د دې په حق له بسوي سلام بای ډیر زیاته مننه کته سو ګوري نو د دې نثار عمر چیرنه د 60 پلس دی او د داسې قسمه ویډیو کوي زمونږ د پښتو په معاشره کې نو دا خو پښتو معاشره هیڅ کله نه اکسپټ کوي ځکه چې که بهر ملک والا دا اکسپټ کړي نو زمونږ ملک والا او چرته هم دا او بل دا خبره ده لکه کم دا کم کسانو چې دا شرکت کړلې دا هم د بهر ملک نه راغلي دي یعنی هغه پاکستان ته چکر نه راغلي او دوی ورسره داسې قسمه حرکات هغه شروع کړلې نو زمونږ ملک هغه په دې باندې بدناميږي بلکل صدام بھائی دار دا اولنی ویڈیو نه دا د ډیر قسمه داسي سیلګری راځي او لکه تاسو په دې بل ویډیو کې هم کته شي دا یو جنۍ راغلی دا هغه سره هم دا لکه په کم نظر چې ورته هغه دینی ولې دی دین علاوه بل دا کم ډانس او څه چې کوي نو هغه هم تاسو ته دا وخت په سکرین باندې ښکاری بلکل صدام بھائی دا دو کته سو دی فیمیل ته وګورئ بلکل دار دو د لور په زیدا چې داسي قسمه ویډیو بیا رانه شي دسې په کار هم ده چې پولیسو له په کار هم چې دا اقدام دی وکړي چې د خامخا د له جیل په کار دی له سزا په کار ده او بله دا خبره ده چې لکه زیات تر خلک خو هغه د دي په حق کې دي وایي چې ایا ښه کار شوی دی چې دا نیولی شوی دی خو بل طرف ته داسې خلک هم شته چې هغه وایي چې دا ډیر زیات ظلم شوی دی یعنی وایي دا کم ښځې چې ورسره دي نو هغه د دې په خوښه باندې دا کار کوي یعنی هغه ورته خاندي نو دا خندا خو به زه وایم چې څه مجبوري به وي لکه اوس هغه خو ورسره هلته جنګ نه شي کولی که نه نو هغه خلکو دپاره به سوی نو په کار دا ده چې پولیسو له چې دا یو ډېر ښه سټیپ اخیستی دی او کم کسانو چې وایي نو ګوره که تاسو د ته وګورئ نو د 16 پلس دی نو په کار داسې نه ده چې د داسې ویډیو کړی داسې په هاشه البته د بهر ملک نه راغلي مسافر که دی ډېر ډېره ډېره مننه د وخت راکولو انشاءالله بل ویډیو کې ملاوېږو الله حافظ